أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. فدي آيات كي الله رب العزته دا خطاب د مدینی هغه نو مسلمانانو ته کوي چې څلګه موده مخکې په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې ایمان راوړی وو، هغې د خپلو یهودیانو ګاونډیانو د نبوت د کتاب د پرشتو د آخرت او د آخري نبی علیه الصلاۃ والسلام د راتلو په عقلا خبرې اورېدلې وې، نو ځکه په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې ایمان راوړو. خو هغوی دا تمه لرله چې کوم خلک د نبی علیه الصلاۃ والسلام او د آسماني کتابونو پسې روان دي د مخکې نه، هغوی به ضرور د اسلام قبول کی او دا بلنه به دې قبوله کی. خو چې کله به هغوی په دې تمه ورتلل، نو هغوی به د دعوت قبلولو نه انکار وکړو او نوي مسلمانان به حیران پاتې شول. دغه نو مسلمانانو ته ویلې کیږي په دې آیت کې چې تاسو د دوی نه د ایمان راوړلو تمه مل لرئ، ځکه چې د دوی عملونه د ډیرو پیړو راسي، یعنی پخوا راسي خراب پاتې شوي دي. دوی حق دین د خپلو خواهشاتو مطابق بدل کړی دی. د دوی نه دا امید ساتل فضول دي چې ګینې دی به د حق د آواز پورته کېدو سره د هر طرف نه په منډه باندې را روان وي او رابه شي او ایمان به قبول کړي. نو په دې وجه باندې په دې آیت کې فرمایي افتطمعون ان یؤمنوا لکم، آیا پس تاسو تمه لرئ د دینا چې دی وګینې ایمان راوړي ستاسو په وینا باندې؟ تاسو ایمان راوړلو خو دې چرته ایمان قبلې ایمان راوړي، ځکه وقد کان فریق منهم، په تحقیق سره یوه ډله په دې کې داسې موجود ده، یسمعون چې اورېدو به کلام الله، د الله کلام، کلام الله نه مراد دلته تورات دی. ثم یحرفونه، بیا به په دې کلام کې په دې تورات کې تحریف کوو. دا تحریف بدوی مختلف قسمه چې کوم دینو چیزونو کې کوو، چې هغې کې بدوی یوازې صرف دا خبره نه وه چې دی به په دې الفاظو کې معنوي یا چې کوم دی لفظي تحریف کوو، بلکې په بایبل کې خپل تفسیرونه د خپل قوم تاریخ، خپل وهمونه، خیالات د الله تعالی د کلام سره ګډوډ کړي او خلکو ته به په داسې رنګ کې پیش کول چې ګینې دا ټول ارث د الله تعالی د طرف نه راغلي دي. دغه شان د بایبل د هرې خبرې نه د الله تعالی وینا، د الله تعالی قول، یعنی انګلیش کې ورته ورډ آف ګاډ ویلی شي، دا ترې جوړ شو، ځکه د خلکو عقیدې په دې باندې جوړې شولې چې دا ټولې خبرې آسماني دي. په هغې ایمان راوړل فرض شول او د هغې نه په شا کېدل، د دین نه په شا کېدل شو، دا د هغوی په عقیدو کې داسې چې کوم دی ورننوتل او داسې جوړ شو. نو الله تعالی فرمایي چې تاسو د دې خبرې تمه مه لرئ چې دی به ستاسو په دې وینا باندې ایمان راوړي. دی په خپله ښه پوهه دي، کله چې اوده سړی چې کوم دی نو راپاسې خو به په اسانه راپاسي، خو چې یخ سړی تا ته ځان اوده کړي دا هغه پاسېدل ډېر مشکلي، بیا ځکه هغه قصدن آمدن ځان اوده کړی. دغه رنګې دی قصدن آمدن ځان چې کوم دی نو د دین نه لرې ساتلو، د اسلام نه لرې ساتلو، ځکه دی کې د هغې دنیاوي څه اغراض او مقاصد و، د هغې په وجه باندې د دې ملکي، د دې مشري، د دوی هغه دنیاوي چې کوم انکم او ذریعه وه هغه بندېدل او ختمېدل. نو په دې وجه باندې دی که د تورات نه خبردارو، په تورات کې د دې خبرې ذکر هم راغلی، خو بیا هم چې کوم دی دوی دې پیغمبر باندې ایمان راوړل ته تیار نه وو او دای نه اکسپټ کو. نو په دې وجه باندې فرمایي ثم یحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون، دی تحریف کو په دغه کلام کې رسو دا غنه چې دی په دې باندې پویدل، وهم يعلمون، او حال دا چې دی ته دا خبره معلومه هم وا چې دا بر حق کتاب دی، دا موږ چې څه کو دا غلط کو. واذا لقوا الذين امنوا قالوا آمنا، کله چې بدوی ملاو شل د هغه کسانو سره آمنو چې ایمان راوړیو، قالوا نویل بدی آمنا منګم ایمان راوړې دي. واذا خلا بعضهم، کله چې بدی ځان لشل د بازي د دوی نه الى بازن د بازو سره، بازي منافقان به د دوی چې کم دی چې د مسلمانانو سبا کې ناستل پاسېدل، اغي بعد
خالصو یهودیانو سره د کافرانو سره ملو شل او کې بناستل وسا. قالو نغیب او تویل اتحدثونهم بما فتح الله، آیا تاسو خبرداري ورکوي دي مؤمنانو ته بما په هغه څه باندې فتح الله چې پرانیست دي الله تعالی علیکم په تاسو باندې، تاسو د پاره الله تعالی لیکلي دي، تاسو ته خودنه کړی ده دې خبرې، لیحاجوکم دې د پاره چې دي جګړو کې تاسو سره به په دغه دلایلو باندې عند ربکم د خپل رب په وړاندې. افلا تعقلون، آیا پس تاسو د عقل نه کار نه اخلي؟ چې په دې آیت کې دا خبره هم ذکر شوله چې هغوی به په خپلو کې د یو بل نه دا تپوسونه کول، یو بل ته به دا خبرې کولې چې د دې نبی په اخله په تورات کې کومې پیشنګیانې راغلي دي یا هغه خبرې چې زمونږ موجوده جون کې د هغې خلاف دي، هغه د مسلمانانو په مخ کې مه کوئ، ځکه چې مسلمانانو ته خو به داسې یو ثبوت په لاس باندې راشي او هغه خبرې خو ښکاره دي، هغه خو په ډاګه باندې دي چې په تورات کې او په انجیل کې د دې خبرې پیشنګویي راغلې وه چې داسې پیغمبر به راځي، داسې کتاب به راځي، دا به نومي، دا ټولې پیشنګویانې د هغوی په تورات کې راغلي وي او هغوی ته دا حکم هم ورکړی شوی وو چې کله دا پیغمبر راغی نو تاسو به په ده باندې چې کوم د ایمان راوړی او د ده طریقه به پالو کوئ. دوی دې خبرې ته نه وو تیار، دوی په دې باندې ښه پوه یو چې دا پیغمبر برحق پیغمبر دی، یقیني دی، دا صحیح پیغمبر دی، د دوی په تورات کې دا خبرې وې. کله به چې دا منافقان چې کوم دی کې یهودو کې وو، دوی به د مسلمانانو سره کېناستل نو مسلمانانو ته به دوی داسې قسم خبرې کولې چې زمونږه په دې دین کې زمونږ په کتاب کې د دې پیغمبر په باره کې د دې قرآن په باره کې داسې داسې وینا شوې ده، داسې داسې ذکر شوی دی. نو دینه چې کله هغې خبر شو هغه یهود، نو هغوی دې خپلو ملګرو چې کوم منافقانو هغوی ته دا دوی په دې خبره ملامت کړل او دای ورته ویلې چې تاسو خو ناکاره قوم یا ناکاره خلک یې، تاسو خو دا پیغمبر او دا صحابه دا ملګري دغه دا په زور تاسو هغوی له داسې دلایل ورکوئ چې هغوی بیا سار له ستاسو مخې ته هغه دلایل بیانوي، نو تاسو به چې کوم دی نو بیا د هغې هېڅ قسمه جواب نه شئ کولی. په زور یو سړي له چې کوم دی تاسو دلایل ورکوئ، دا تاسو غلط کار کوئ. نو د دې ذکر په دې آیت کې دی، وایزا لقوا الذین آمنوا، کله چې به میلاو شول دي د هغې کسانو سه آمنو چې ایمان یې راوړی، قالو ویل به دوی آمنا، موږ کوم ایمان راوړی دی؟ دې منافقانو به مؤمنانو ته ویل موږ ایمان راوړی دی. کله چې به دا منافقان وایزا خلا بعضهم الی بعض، ځان له به شول د بعضې د دوی نه د بعضو سره، قالو نو ویل به ورته هغوی اتحدثونهم، آیا تاسو خبر ورکوئ دوی ته، تاسو بیانوئ دوی ته بما هغه دلایل فتح الله چې لیکلي دي الله تعالی، پرانیستي دي الله تعالی، یعنی لیکلي دي الله تعالی علیکم ستاسو دپاره، تاسو ته په دې تورات کې هغه دلایل ښودلي دي، تاسو هغه دلایل هغوی ته بیانوئ او د څه دپاره؟ لیحاجوکم، دې دپاره چې هغوی تاسو سره جګړه وکړي بیهي د دې دلایلو په ذریعه باندې عند ربکم د خپل رب په وړاندې. افلا تعقلون، آیا تاسو د عقل نکار نه اخلئ؟ دومره بې عقل یې، تاسو کې دومره شعور او عقل نشته چې تاسو په خپل لاس باندې چې کوم دی نو یو دشمن له چې کوم دی نو وسله ورکوئ او په هغې باندې چې کوم دی نو ورته وایئ چې ما وله ما مړ کا. د دې خدا مطلب شو، تاسو مسلمانان خو دوی دشمنان ګڼل، مسلمانانو ته هر هغه خبره کول چې دوی پیرانی شي دا خو د هغوی دپاره چې کوم دی نو د ټوپک نه هم زیاته او د وسلې نه هم زیاته خبره ده. نو داسې قسم خبرې به دوی د مسلمانانو نه پټې ساتلې چې ګینی موږ ته په زموږ په تورات کې د دې خبرې ذکر نشته، حالان کې په تورات کې د هغې ذکر راغلی و. هغه به هغه منافقان چې دوی سبکې ناصل پاسېدل د خپل ځان د نږدېوالي په وجه باندې به دوی ته ویل چې ستاسو دا دین بالکل ټیک دین دی، موږ ځکه ستاسو ملګرتیا کوو ځکه چې دا زموږ په تورات کې هم د دې خبرې ذکر راغلی دی. اولا یعلمون، آیا دوی نه پوهیږي؟ ان الله یقینا الله تعالی چې دی یعلم، پوهیږي ما په هغه څه باندې یسرونه چې دی پټی و ما او هغه څه باندې یعلنون چې دی ښکاره کوي. دا دومره بې وقوفه دي، دا دومره بې وقوفه دي چې دی ته دا پته نشته چې الله تعالی نه یو څیز هم پټ نه دی. تاسو مسلمانانو نه خبره پټول غواړئ او په دې باندې خپل ملګري ملامت کوئ چې ستاسو څه کارو چې تاسو مسلمانانو له دا دلیل په لاس باندې ورکړو او دا ثبوت هم په لاس باندې ورکړلو، نو ولی الله تعالی مسلمانان د قرآن په ذریعه باندې د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم په ذریعه باندې نشي خبردار کولی د دې خبرې نه؟ دا وینا قرآن کړې ده، تاسو کومې خبرې پټوئ هغه د الله تعالی نه نشي پټېدلی، هغه الله تعالی ښکاره کوي او څرګندوي. ومنهم امیون لا یعلمون الکتاب، دا خو د دوی د علماو متعلق خبرې شوې. اوس بعضې خلک په دې کې امیانو
ومنهم اميون بعض د دین اميان دي لا يعلمون الكتاب چن پويږي په کتاب باندې اغي ته د کتاب هیڅ علم نشتا جټ خلق دي الا مگر امانيا تشر زوګاني دي داوي وانهم او ندي دي الا يظنون مگر گمانونا او اٹکل چلون کی دا داغید عوامو دا حالو چی د کتاب د علم نه بالکل نا خبر او خالیو پدی نه پویدل چې الله په خپل کتاب کې د دین سو اصول خودلې دي سو طریقې خودلې ده سو مقاصد دي نو پدی وجه هغه د خپل خواهشاتو مطابق د ځان نه سو خبره جوړې کړې و دا هغه ته به دین ویلو په هغه باندې دی روانو په هغه باندې به عمل علما خو هغه ته حق بیانونو اغوی خو پاغی کی تحریفات کڑیو حق باطل کڑیو باطل حق کڑیو گڑ وڈی عرص گڑ وڈ کڑیو نو پا دی وجہ باندی دا آمیانوی دا دغا حال جوڑ شویو چا اغوی بس خپل یو گمانو نو او خپل یو ارزوگانی بیو خپل یو اٹکلو بس پاغی باندی بروانو جن بیتی رو او اغا غیر اسلامی سیزونا اغیر دا جن یو خپل مقصدون اساس کڑیو خپل دینی جو کڑیو فویلن پس ہلاکت دے للذین دپار د حق کسانو یکتبون الکتاب بایدیہم چی لکھی کتاب پخپل لاسونو باندے تحریفو کی پخپل کتاب لکھی ثم یقولون ھذا بے وی داد من عند اللہ دا اللہ دے طرف نہ دے اللہ تے بیا منسوب کئی لکھلی پخپل کڑی وی داد اللہ دے طرف نہ دے او مقصد اس دے لیشترو بہ سمنن قلیلا دی دا پارا چی پدی باندے یو سو ٹکی یو سو پیسی والی اللہ تعالیٰ فرمائی فویلن پس ہلاکت تے لہم دا دوی دا پارا مما دا حغی سنا کتابت ایدیہم چی لیکلی دی لسنو دا دوی وویل لہم او ہلاکت دے دا دی دا پارا مما دا حغی سنا یک سبون چی دی کسب کئی پاغی بانی گٹی دا دوان سیزونو دا طرفنا دا دوی دا پارا ہلاکت تے زکا چی دوان کارونا غلط کی یو دا اللہ کلام دا دی دا پارا ندے چی خلق پی اجرت واخلی و پاغی بانی چکم دینو پیسی و گٹی یو ذریعہ معاش جوڑے کی بلکہ داد اللہ کلام دا خلق تا دا اللہ دا رضا دا پارا رسول دی دا یو زیمواری دا چی دا اللہ کلام بل تا او رسی گی دویم بیا پاغی کی تحریفات کول دا ظلم دا پاسا بیا ظلم دے چی اللہ تعالیٰ باندے دروغ تڑل دی یو خبر اللہ تعالیٰ ندا کڑی او یو سړی را لګي او ودا الله کړی دا او لیکي خپل ځان نه او الله ته منسوب کوي دا بیا د ظلم د پاسه دویم ظلم شلو نو په دې وجه باندې الله تعالی فرمایي چې د دې لپاره هلاکت دا غسیز نه دي چې دی په خپل لاسونو باندې لیکي او هلاکت د دې لپاره دا غس نه دي چې دی په غیبه باندې کم معاش کوي کم پیسې اخلي او کم ګټه کوي وقالو لن تمسن النار الا ایاما معدوده په دې آیت کې د دې يهودو یو ډیر بل یو ناکار او قبیح عمل تا عمل ذکر کیږي چې دا غوی وینا بداوه چې منګه یو سور زیبا اور کې تیرو جهنم کې او بیا به جنت زو حالان کې جنت تبا هغه سړی زی چې هغه په اسلام باندې قائم او په اسلام باندې مرشي هغه ګناګاری او بیا چې کم دینو سزا یې وخوړله د حدیث مطابق دا غینه بعد به چې کم دینو دے جنت تتلیشی جنت تبزی زکا چی دا کلمہ طیبہ ویلی دا او کلمہ طیبہ چی چای ویلی دے با جنت تلازیمی زی اس پاتشو کافر نو کافر دا پارا ہو قرآن ویلی دی چی دا دو ہمیشوالی زیدے ہم فی ها خالدون دیو پا دی اور کے ہمیشہ ہمیشی نو دی بخپل زانون مسلمانان گرنل زکا بیدا خبر کولا چی منگ با یو سو رزی پا جہنم کی تیرو آغا ورزی با دیش مارلی چی کمی ورزی موسیٰ علیہ السلام غیر موجود گئی کی تیری کڑی دیو د سی عبادت هم کړه دے منګ بدق قورزه چکم دے جهنم تزو داغي اور سزا به شکو بیا به جنت تزو الله تعالی فرمای داغي تردید کئ او فرمای وقالو وایدی لن تمسن النار هرگز به نہ مسا کئ منګور الا مگر ایام معدوده یو سو ورځ پشمار شمیرل شوی قل ورته وایا پیغمبر خدا سلام الله تعالی فرمای دی یهود تو وایا اتخذتم عند الله آیا تاسو د الله ناغست د عهدن سوادا فلن يخلف الله پس هرگز خلاف نه کوي الله تعالی عهده د خپل وادي ام تقولون یا تاسو وای علی الله په الله باندې ما هغه صلاة علمون چې تاسو ته معلوم نه دي الله تعالی د دې خبرې تردید وکړو پیغمبر خدا سلام ته فرمایي چې دی ته وایا تاسو د الله تعالی نه سعه د غستې دي پا
په دې خبره باندې چې او تاسو به جنت ته ځي خو یو څو ورځې به په جهنم کې تېروئ. دا په کوم ځای کې دي؟ دا تاسو تورات ما ته وښایئ، لټ پلټ یې وګورئ، ما ته وښایئ چې کوم ځای کې دا خبره ذکر کړې ده الله تعالی چې تاسو به بیا جنت ته ځئ. او که داسې نه وي، وادم د الله تعالی نه نه اغستی، ځکه چې که وادم اغستی خو بیا الله تعالی د خپلې وعدې خلاف بالکل نه کوي، بیا خو بې شک او بې شوبې خبره ده جنت ته به ځئ. خو که وادم نه اغستی او نه شی راته ښودلی، نو بیا تاسو په الله تعالی باندې هغه خبرې کوئ چې کومې تاسو ته معلومې نه دي، چې بنیاد یې نشته دی، او د کومې خبرې چې بنیاد نه وي نو هغه دروغجن وي، هغه دروغ هغه رښتیا نه وي. نو مطلب دا شو تاسو په الله باندې دروغ تړئ، الله پورې دروغ وایئ، بلا داسې نه ده. من کسبا، چا چې کسب کړل سیئتن بدی، و احاطت او چاپیره شوه بهی د هغه نه خطیئته، دغه ګناه دغه خطا دغه بدی د اوکړو دومره اوکړه چې چاپیره شوله ددنه دی مکمل په احاطه کې واغستو. څنګه چې یو حدیث کې راځي، یو انسان یو ګناه کوي په زړه یو تور داغ لګي، بل ګناو کې بل داغ ولګي، حتی زړه تک تور شي دا خپل قبضه کې واخلي. دغه رنګي دلته فرمایي داسې نه ده، چا چې کسب کړه یو ګناه و احاطت به او احاطه وکړه په ده باندې دغه ګناه خطیئته دغه ګناه ده، فاولئک دا کسان چې د اصحاب النار ملګري د اور دي، هم فیها خالدون، ای به دي په دې اور کې همیشه. والذین هغه کسان آمنو چې ایمان یې راوړو، د دې برعکس هغه خلک دا خو د کافرو او د غیر مسلمو او د یهودیانو خبره شوه، او هغه خلک چې ایمان یې راوړو او عملو صالحات او عمل صالح یې وکړو. قرآن کې چې کوم ځای مامنو لفظ راځي، او عملو صالحات لفظ ورسره راځي، د هغې وجم دا ده چې ایمان بغیر عمل صالح هیڅ شی نه دی، ده ته فایده نه ورکوي. اگر چې دی به جنت ته ځي خو د دې ټول پروسس نه به تیریږي او دا سزاګانې به دې خوري. نو په دې وجه عمل صالحات ضروری دی چې ایمان هم راوړي او عمل صالح هم وکړي، چې وخت سر نه دی جنت ته لاړ شي. اولئک دا کسان چې اصحاب الجنه ملګری د جنت دي، هم فیها خالدون، ای به دي په دې اور کې همیشه. بسم الله الرحمن الرحیم. افتطمعون، آیا په ستاسو تمه لرئ ان د دې خبرې یؤمنو چې دی به ایمان راوړي لکم ستاسو په وینا باندې؟ وقد کان فریق منهم، په تحقیق سره وه یوه ډله د دوی نه، یسمعون، چې اورېدو به کلام الله کلام د الله، ثم يحرفونه، بیا به تحریف کو په دې کې، من بعد ما قالوه، رسو داغنا چې دی به پوهېدل، و هم یعلمون، او حال داده چې دی پوهېږي. و اذا لقوا الذين، یاد کې هغه وکله به چې ملاو شول دوی د هغې کسانو سره، منو چې ایمان یې راوړی و، قالو ویل به دوی، آمنا، موږ به ایمان راوړی دی. و اذا خلا کله چې وزان لشول بعضهم، بعضې د دین الى بعض، د بعضو ملګرو سره، قالو نو ویل به دی، تحدثونهم، آیا تاسو خبر ورکوئ دوی ته، بما په هغه څه باندې، فتح الله، چې لیکلي دي الله تعالی، پرانیستی دي الله تعالی، علیکم په تاسو باندې، لیحاجوکم، دې دپاره چې دی جګړو کې تاسو سره، بهی په دغه دلایلو باندې، عند ربکم، په نیز در خپل باندې، افلا تعقلون، آیا په تاسو د عقل نه کار نه اخلئ، ولا یعلمون، آیا دوی نه پوهېږي، ان الله یقین، الله تعالی چې دی عالم، پوهېږي، ما په هغه څه باندې، یسرون، چې دی ښکاره کوي، پټی، وما هغه څه یعلنون، چې دی ښکاره کوي. ومنهم بعض د دین امیون، امیان دي، لا یعلمون الکتاب، چې نه پوهېږي په کتاب باندې، الا مگر امانیت، شرزوگان د دوی دي، و انهم نه دي دوی، الا یظنون، مگر اٹکل چلوونکي. فویل په صلاقت دی للذین، د پاره د هغې کسانو، یکتبون الکتاب، چې لیکي کتاب، ایدیهم، په خپلو لاسونو، ثم یقولون، بیا وایي، هذا من عند الله، دا د طرفه د الله نه دی، لیشترو، دی لپاره چې دی واخلي، بهی په دې باندې، سمنن قلیلا، پیسې لږې شان. فویل په صلاقت دی لهم، د دوی دپاره، مما د هغې څه نه، کتبت، چې لیکي ایدیهم، لاسونه د دوی. وویل، او هلاکت دی لهم، د دوی دپاره، مما د هغې څه نه، یکسبون، چې دی کسب کوي. وقالوا وایدی لن تمسن النار، هرگز بنا مسکی منبور، الا مگر ایاما معدودا، سورت پشمار شمیرل شوی. قل ورت وایا تخصتم، آیا غصی دتا سو عند اللہ، دا اللہ نا عهدا سا عهد، فلن یخلف اللہ، پس هرگز خلاف نکی اللہ تلا عهده، دو وادی خپلی. ام تقولون، یا وایا تاسو علی اللہ، پا اللہ بانے، ما حق صلاة علمون، چی تاسو معلوم ندی، بلا دس ندا، من کسب، چا چی کسب کرا، سیئتا بدی، و احاطت، او چاپیره بشي، بهی ددن خطیئته، گناه دد، فولایک پزا، کسان چې دی اصحاب النار، ملګری د اور دی، هم فیها خالدون، ای بدی په دې اور کې همیشه. والذین، وا کسان، آمنو، چې ایمان راوړ، و عامل صالحات، و عمل صالح وکړو، اولئک دا کسان چې دی اصحاب الجنه، ملګری د جنت دی، هم فیها خالدون، ای بدی په دې جنت کې همیشه. واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمین.